بسم الله الرحمن الرحیم. د هدایت النحو د شرح په سلسله کې دا زمونږه 33 نمبر درس دی. مصنف رحمه الله تعالی فرمایی: فإن أعملت الثانية فانظر إن كان الفعل الأول يقتضي الفاعل أزمرته في الأول كما تقول في المتوافقين ضربني وأكرمني زيد وضرباني وأكرمني الزيدان وضربوني وأكرمني الزيدون وفي المتخالفين ضربني وأكرمت زيدا وضرباني وأكرمت الزيدين وضربوني وأكرمت الزيدين. دین مخکې دا خبره مونږه ذکر کړې وه چې د تنازع الفعلان څلور صورتونه دي. لومبی صورت داو چې دواړه فعلونه تنازع کوي په فاعل کې. دویم صورت داو چې دواړه فعلونه تنازع کوي په مفعولیت کې. د تنازعی دریم صورت داو چې دواړه فعلونه تقاضا کوي په فاعل او په مفعول کې، یعنی لومبی فعل دا غواړي چې دا اسم ظاهر دا زما لپاره فاعل وګرځي، او دا دویم فعل دا غواړي چې دا اسم ظاهر دا زما لپاره مفعول جوړ شي. او څلورم صورت د دې دریم صورت الټ دی، یعنی د دواړو تنازعوي په مفعولیت کې او په فاعلیت کې. لومبی فعل دا غواړي چې دا اسم ظاهر دا زما لپاره مفعول جوړ شي، او دا دویم فعل دا غواړي چې دا اسم ظاهر دا زما لپاره فاعل جوړ شي. او بیا مصنف دا خبره د دې خبرې ذکر کړی و چې د جمهور نحویانو په نسبت باندې پاغی کې د بصری والا نحویان هم شامل دي او د کوفی والا نحویان هم شامل دي. د دوی په نسبت باندې دویم فعل عمل ورکول هم جایز دي، یعنی دا اسم ظاهر د دې دویم فعل معمول جوړول هم جایز دي، او د لومبي فعل معمول جوړول دا هم جایز دي. خو دلته به د تمهید په طور باندې مونږه دا خبره یاد ساتو، که مونږه دا اسم ظاهر د دویم فعل معمول جوړ کو، لکه څنګه چې د بصری والا د نحویانو مذهب دی، او خوا که دا اسم ظاهر دا مونږه د لومبي فعل معمول جوړ کو، لکه څنګه چې د کوفی والا نحویانو مذهب دی، نو دا کم بل فعل دی، نو تدغی فعل کم معمول دی، هغه خو بیا مونږه حذف کو. مونږ به دا وایو چې د دې لومبي فعل یا د دې دویم فعل معمول دا حذف شوی دی. دویم صورت دا دی چې تدغی فعل چې کم له مونږه عمل نه دی ورکړی، د هغې معمول دا به مونږه یا ضمیر راوړو، او کچری حذف او ضمیر جایز نه وي، نو بیا به مونږه په دریم صورت کې تدغی فعل معمول دا به مونږه ذکر کوو. دویمه د تمهید خبره به مونږه دا په ذهن کې یاد ساتو چې دا کوم عبارت مونږه ذکر کو، نو په دې کې دو الفاظ راغلي دي. یو لفظ دی متوافقین او بل لفظ دی متخالفین. متوافقین دی ته وایي چې دواړه فعلونه په تقاضا کولو کې یو شانتی وي، یعنی دواړه فعلونه د فاعل تقاضا کوي یا دواړه فعلونه د مفعولیت تقاضا کوي، نو دې ته متوافقین وي، یعنی دواړه فعلونه په تقاضا کولو کې برابر وي او مساوي وي. بل لفظ په پکې راځي متخالفین. د متخالفین مطلب دا دی چې دواړه فعلونه په تقاضا کولو کې د یو بل نه مخالف وي، یعنی که یو فعل
د فاعل تقاضا کوي نو بل فعل دا به د مفعول تقاضا کوي، یا یو فعل د مفعول تقاضا کوي نو بل فعل دا به د فاعل تقاضا کوي. اوس راځو مونږه د عبارت له. د دې عبارت نه صاحب کتاب د بصری والا نحویانو کم مذهب دی نو ته دغه مذهب تفصیل او وضاحت کوي په مثالونو سره. او دلته شارحینو دا خبره هم ذکر کړې ده چې د مصنف رحمه الله تعالی د انداز نه دا خبره معلومیږي چې د مصنف په نسبت باندې د بصری والا نحویانو مذهب دا اولاد د کوفی والا د مذهب نه. او دا غي وجه دا ده چې په اجمال او په دلایلو کې هم مصنف د بصری والا نحویانو مذهب هغه لومبه ذکر کړو، بیا پسې د کوفی والا مسلک ذکر کو، او په تفصیل کې هم د بصری والا د نحویانو مذهب دای مقدم کړی دی. نو مصنف دا خبره کوي کچری ته دویم فعل عمل ورکی لکه څنګه چې د بصری والا د نحویانو مذهب دی، نو بیا کچری لومبی فعل د فاعل تقاضا کوله. او دا مون سره دو صورتونه جوړیږي. یو لومبی صورت دی، په لومبی صورت کې هم لومبی فعل د فاعل تقاضا کوي، او بل دریم صورت دی، په دریم صورت کې هم لومبی فعل دا د فاعل تقاضا کوي. نو کچری مونږ دویم فعل عمل ورکو او بیا لومبی فعل دا د فاعل تقاضا کوي، نو مونږ به په دغه لومبی فعل کې د فاعل ضمیر راوړو، او دغه ضمیر دا به په افراد، تثنیه او جمع کې د دغه اسم ظاهر چې کوم مونږه د دویم فعل معمول جوړ کو د هغې به مطابق وي. که چېرې دغه اسم ظاهر دا واحد وي نو دغه ضمیر به مونږه واحد راوړو، که چېرې دغه اسم ظاهر دا تثنیه وي نو دغه ضمیر به مونږه تثنیه راوړو، او که چېرې دغه اسم ظاهر جمع وي نو د فاعل دا ضمیر دا به مونږه جمع راوړو. اوس راځو مونږه ته دې عبارت حل او په دې کې بیا کوم مثالونه ذکر کړي دي مصنف، نو نور تفصیل دا به مونږه په دغه مثالونو کې بیانو. نو فرمایي فإن أعملت الثانیه، کچری تا دویم فعل عمل ورکو، او دویم فعل عمل ورکول دا د بصریانو مذهب دی. نو فانظر پس ته وګوره ان كان الفعل الاول يقتضي الفاعل، کچری لومبی فعل د فاعل تقاضا کوله. او دا خبره مونږه ذکر کړه چې دا دو صورتونه دي، یو لومبی صورت دی او بل دریم صورت دی د تنازعی چې په دې کې لومبی فعل دا د فاعل تقاضا کوي. نو ازمرته فی الاول، نو تبا په لومبی فعل کې د فاعل ضمیر راوړي، کما تقولو لکه ته چې وې فی المتوافقین په متوافقینو کې. دلته د متوافقینو نه مراد لومبی صورت دی، د تنازعی لومبی صورت دی. د تنازعی لومبی صورت مونږه دا ذکر کړو چې دواړه فعلونه تقاضا کوي د فاعل. نو دلته د متوافقینو نه مراد د تنازعی لومبی صورت دی. ضربنی و اکرمنی زید، ضربانی و اکرمنی زیدانی، او ضربونی و اکرمنی زیدون. نو دلته د لومبی کوم مثال مصنف ذکر کړی دی ضربنی و اکرمنی زیدون. نو دلته د ضربا او د اکرما تنازعه ده په زید کې، او دواړه متوافقین دي. اکرمه وی چې زید د زما فاعل جوړ شي، او ضربه وی زما فاعل دی جوړ شي. نو مونږه د بصری والا د نحویانو د مذهب مطابق د اسم ظاهر د دویم فعل معمول جوړ کو، یعنی مونږه دا خبره وکړه چې دا زید دا د اکرمه د پاره فاعل له. لہذا بصری والا نحویان اوس دا خبره کوي چې کومه لومبی فعل له نو دا چونکې د فاعل تقاضا کوي، نو په دې کې به مونږه د فاعل ضمیر راوړو.
نو دلته دا کم لومبی ضربنی دی نو په دې کې هو ضمیر دا پکې مستتر دی او دغه ضمیر دا راجع دی زید طرف ته. البته په دې باندې دلته دا اعتراض کیږي چې دلته خو اضمار قبل الذکر راغی، یعنی د مرجع د ذکر کولو نه مخکې ضمیر راغی او دا صورت دا جایز نه دی. نو ته دې جواب دا حضرات دا ورکوي چې اضمار قبل الذکر په عمده کې د عمده نه مراد فاعل مبتدا او وغیره دغه څیزونه دي چې اضمار قبل الذکر دا په عمده کې بشرط تفسیر دا جایز دی، یعنی لومبی ضمیر راشي او دغه ضمیر د عمده وي یعنی د فاعل وي یا د مبتدا وي او بیا ته دغه ضمیر تفسیر رستو په دغه عبارت کې خود به خود راغلی وي نو بیا دغه اضمار قبل الذکر دا جایز دی. مثلا په قرآن مجید کې دی قل هو الله احد، نو دلته د هو ضمیر دا د مرجع نه مخکې راغلی دی ځکه چې د هو ضمیر مرجع دا لفظ الله دی او لفظ الله رستو دی او د هو ضمیر ته مخکې راغلی دی، لیکن نحویان وایي چې دا اضمار قبل الذکر فی العمده دی او بشرط تفسیر دی ځکه چې دا هو ضمیر دا مبتدا جوړیږي او ته دې نه وروستو ته دې تفسیر خود به خود شوی دی. نو دلته هم دغه د بصري والا نحویان فرمایي چې دلته اگر چې اضمار قبل الذکر دی نه لیکن دا په عمده کې دی او تفسیر هم راغلی دی ځکه چې د دغه هو ضمیر یا د الف ضمیر یا د واو ضمیر اگر چې دا مخکې راغلی دی لیکن وروستو ته دی په خپله تفسیر دا بیانیږي. نو دلته د هو ضمیر تفسیر د وروستو په زید سره بیان شوی دی نو دا صورت دا جایز دی. د تصنیع مثال ذکر کوي وضربانی و اکرمنی الزیدانی، نو دلته هم د ضربا او د اکرما تنازعه ده په الزیدان کې. نو د بصري والا د نحویانو د مذهب مطابق مونږه د الزیدان اسم ظاهر دا د اکرمه د پاره فاعل وګرځاو، د الزیدانی دا فاعل لی دو اکرمه د پاره او کم لومبی فعل لی نو مونږه په دې کې د فاعل ضمیر راوړ او هغه ضمیر دی الف او دغه ضمیر د الزیدانی کوم چې ته دې مرجع ده نو د هغې مطابق او موافق دی. د جمع مثال لی وضربونی و اکرمنی الزیدونه، دلته هم ضربه او اکرمه تنازع کړې ده په الزیدونه کې. نو بصري والا نحویانو د مذهب مطابق مونږه د الزیدونه د اکرمه د پاره فاعل وګرځاو او کوم لومبی فعل دی یعنی ضربه نو مونږه په دې کې د فاعل ضمیر راوړ. نو دا خو هغه مثالونه چې کوم دواړه فعلونه په تقاضا کولو کې موافق وو، یعنی دواړه فعلونو تقاضا کوله د فاعلیت. اوس هغه مثالونه ذکر کوي چې کله دواړه فعلونه په تقاضا کولو کې مختلف وي، خو لومبی فعل د فاعل تقاضا کوي او دویم فعل هغه د مفعول تقاضا کوي او دا د تنازعي دریم صورت دی. نو اوس فرمایي وفي المتخالفین او تبه په متخالفینو کې وي، د متخالفینو نه مراد د تنازعي دریم صورت دی. ضربنی و اکرمتو زیدن، نو دلته ضربا او اکرمتو تنازع کړي ده په زید کې. اکرمتو وی چې دا زید دا د زما لپاره مفعول جوړ شي او ضربه دا وی چې دا د زما لپاره فاعل جوړ شي. نو مونږه د بصري والا د نحویانو د مذهب مطابق دا زید دا د دویم فعل یعنی د اکرمتو د لپاره معمول جوړ کو او کم لومبی فعل دی په دې کې مونږه د فاعل ضمیر راوړ او هغه ضمیر په دې کې هو ضمیر مستتر دی. د تصنیع مثال دی ضربانی و اکرمتو الزیدین، د الزیدین مونږه د اکرمتو د لپاره مفعول جوړ کو او کم لومبی فعل دی نو په دې کې مونږه د فاعل ضمیر راوړ الف چې دغه الف دغه زید طرف ته راجع شوی دی. او د جمع مثال دی وضربونی و اکرمتو الزیدین، د الزیدین دا د اکرمتو د لپاره مفعول دی او کم لومبی فعل دی نو په دې کې مونږه د فاعل ضمیر راوړ. دا کم مثالونه چې مونږه ذکر کړل نو دلته به مونږه دا خبره یاد ساتو چې دلته حذف کول یعنی د معمول حذف منل دا جایز نه دي. د هغې وجه دا ده که چیرې مونږه حذف کوو یعنی مونږه دا خبره کوو چې د لومبي فعل معمول یعنی فاعل دا حذف دی نو دا صورت دا جایز نه دی ځکه چې فاعل دا عمده فی الکلام دی، فاعل دا عمده فی الکلام دی
او د عمده حذف کول بغیر د قائم مقام نه دا جایز نه دی. او دغه شانتي مونږ دلته فاعل ذکر کول هم نشو ځکه چې په هغې کې خو یوه خرابي دا لازمیږي چې په دې صورت کې تکرار لازمیږي. یعنی مونږ بالفرض که داسې وایو ضربني زیدون و اکرمني زیدون یا چې دغه شانتي مونږ وایو نو دا صورت دا غیر مناسب دی ځکه چې په دې کې د فاعل تکرار راغی او تکرار کول دا غیر مناسب دی. او بل خرابي په دې کې دا ده چې په دې کې دا وهم پیدا کیږي چې کیدای شي د لومبي فعل کم معمول لی دا ځان له زید دی او د دویم فعل کم معمول دی نو دا بل زید دی، نو دا خرابي پکې لازمیږي. نو دې وجې نه په دې صورتونو کې به مونږ فاعل دا به ضمیر منو. دلته به مونږ د فایدې په طور باندې دا خبره هم په ذهن کې ساتو چې دا اوس کم صورتونه مونږ ذکر کړل، دا لومبی صورت او دا دریم صورت یعنی ضربني و اکرمني زیدون، ضرباني و اکرمني زیدانی، ضربوني و اکرمني زیدون، دا د تنازعي د لومبي صورتونو مثالونه او دا ضربني و اکرمت زیدن، ضرباني و اکرمت زیدین و ضربوني و اکرمت زیدین. دا هغه صورتونه دي په کومو صورتونو کې چې امام فرا رحمه الله اختلاف کوي. امام فرا دا خبره کوي کچری ته دویم فعل عمل ورکی لکه څنګه چې د بصري والا نحویان دویم فعل عمل ورکی او لومبی فعل د فاعل تقاضا کوي، نو په دې صورت کې د لومبي فعل کې د فاعل ضمیر راوړل هغه د هغې په نسبت باندې دا صورت دا ناجایز دی. او د هغې مخکې مونږ تفصیل ذکر کړی چې په دې صورت کې یا خود فاعل حذف راځي او یا بل خرابي پکې دا لازمیږي چې ازمار قبل از ذکر راځي. خو د هغې جواب مونږ د بصري والا د نحویانو د طرف نه دا ورکو چې ازمار قبل از ذکر اگر چې راځي لیکن دا ازمار قبل از ذکر دا په عمده کې دی او بشرط تفسیر دی نو دا جایز دی. بیا مصنف فرمایي وَإِنْ كَانَ الْفِعْلُ الْأَوَّلُ يَقْتَضِي الْمَفْعُولَ ولم يكن الفعلان من أفعال القلوب حذفت المفعول من الفعل الأول كما تقول في المتوافقين ضربت وأكرمت زيدا وضربت وأكرمت الزيدين وضربت وأكرمت الزيدين، وفي المتخالفين ضربت وأكرمني زيد وضربت وأكرمني الزيدان وضربت وأكرمني الزيدون. مخکې خو مونږه هغه صورتونه ذکر کړل چې لومبي فعل تقاضا کوله د فاعل. اوس دې ځای نه مصنف هغه صورتونه بیانوي چې مونږه عمل ورکو دویم فعل له لکه څنګه چې د بصري والا د نحویانو مذهب دی. خو لومبي فعل دا تقاضا کوي د مفعول. نو اوس په دې کې دو صورتونه دي. دغه لومبي فعل دا دواړه فعلونه دا به یا د افعال قلوب نوي او یا به نوي. نو کچرې د افعال قلوب نوي د هغې حکم را روان دی او کچرې د افعال قلوب نه نوي نو د هغې ځان له حکم دی. په دې عبارت کې مصنف ته دغې تفصیل بیانوي. نو د هغې تفصیل دا دی کچرې مونږه دویم فعل له عمل ورکو او لومبی فعل دا تقاضا کوي د مفعول او دا دواړه فعلونه دا د افعال قلوب نه نوي، نو مونږ به د لومبي فعل کم مفعول دی دا به حذف کوو ځکه چې مفعول دا عمده فی الکلام نه دی بلکې مفعول دا فضله دی، یو زائد چیز دی او د فضلې حذف کول دا جایز دی. نو فرمایی وَإِنْ كَانَ الْفِعْلُ الْأَوَّلُ يَقْتَضِي الْمَفْعُولَ کچری لومبي فعل دی د مفعول تقاضا کوله ولم يكن الفعلان من أفعال القلوب او دا دواړه فعلونه دا د افعال قلوبنا نو، نو حذفت المفعول من الفعل الأول، نو د لومبي فعل نه به مونږه مفعول
دا به حذف کو د هغې مفعول به مونږه حذف منو. کما تقول فی المتوافقین، نو ته به وې په متوافقینو کې. دلته د متوافقینو نه مراد د تنازعي دویم صورت دی. نو په د تنازعي کوم دویم صورت دی نو په هغې کې دواړه فعلونه هغه تقاضا ته دې خبرې کوي چې دا اسم ظاهر دا زما لپاره مفعول جوړ شي. ضربت و اکرمت زیدا، نو دلته د ضربت او د اکرمت تنازع کوي په زید کې. اکرمت او ضربت دواړه دا تقاضا کوي چې دا زید دا زما لپاره مفعول جوړ شي. نو مونږه د بصري والا د نحویانو مذهب مطابق دا زید دا مونږه د اکرمت د لپاره مفعول وګرځاو، او کم دا لومبی فعل دی یعنی ضربت په دې کې او کم مفعول دی دا مونږه حذف ومنو. نو په دې ضمیر د ضربتو کې ها ضمیر دا ولا مفعول دی، خو هغه مفعول دا محذوف دی. د تثنیه مثال له ضربت و اکرمت الزیدین، نو دلته هم دواړو تنازع ده په الزیدین کې. نو د الزیدین دا د اکرمتو د پاره مونږه مفعول وګرځاو، او کم لومبی فعل دی نو د هغې د پاره کم مفعول دی دا مونږه حذف ومنو، او هغه دی هما ضمیر. د جمع مثال دی ضربت و اکرمت الزیدین، د الزیدین دا معمول دی د اکرمتو د پاره، او د کم لومبی فعل دی نو د هغې مفعول هغه محذوف دی او هغه دی هم ضمیر. وفي المتخالفین، د متخالفینو نه مراد یعنی چې دواړه په تقاضا کولو کې مختلف وي. لومبی تقاضا کوي چې دا د زما لپاره مفعول جوړ شي، او دویم تقاضا دا کوي چې دا د زما لپاره فاعل جوړ شي، او دا د تنازعي څلورم صورت دی. وفي المتخالفین ضربت و اکرمنی زید، نو دلته د ضربت او د اکرمنی تنازع ده په زید کې. دا زید مونږه د اکرمه د پاره معمول وګرځاو، د هغې د پاره فاعل وګرځاو، او کوم لومبی فعل دی نو په دې کې مونږه دا خبره وکړه چې د دې مفعول دا محذوف دی او هغه ها ضمیر دی. تثنیه مثال دی ضربت و اکرمنی زیدانی، د الزیدانی د اکرمه د پاره فاعل دی، او د لومبی فعل مفعول هغه هما ضمیر دی او دا محذوف دی. د جمع مثال دی ضربت و اکرمنی زیدون، د الزیدون دا د اکرمه د پاره مونږه فاعل وګرځاو، او کوم لومبی فعل دی نو د هغې دپاره مفعول دا محذوف دی او هغه هم ضمیر دی. په دې صورت کې دا کم صورتونه چې مونږه ذکر کړل نو په دې کې د مفعول ضمیر راوړل دا جایز نه دي. د هغې وجه دا ده که چېرې مونږه د مفعول ضمیر راوړو مونږه داسې وایو چې ضربته و اکرمت زیدا، یا ضربتهما و اکرمت الزیدین، یا داسې وایو ضربتهم و اکرمت الزیدین. نو که چېرې دې کې مونږه د مفعول ضمیر راوړو نو دا بیا ازمار قبل الذکر راځي په فضله کې، او دا جایز نه دی. ازمار قبل الذکر راځي په فضله کې او دا جایز نه دی. او دغه شانتي د مفعول ذکر کول دا هم غیر مناسب دی، ځکه چې یو خو په هغې کې تکرار لازمیږي، او بل خرابي په هغې کې دا ده چې په هغې کې دا وهم او شبه پیدا کېږي. کیدای شي چې د لومبي فعل معمول د ځان له زید دی او د دویم فعل معمول د ځان له زید دی، لہذا حذف په دې صورت کې دا متعین دی. نو ته دې خلاصه دا شوه کچرې مونږه دویم فعل له عمل ورکو او لومبی فعل دا تقاضا کوي د مفعول، او دواړه فعلونه د افعال قلوب نه نوي، نو بیا به مونږه د لومبي فعل مفعول دا به حذف منو. اوس د دې نه اخو کم عبارت دی نو په هغې کې مصنف دغه خبره بیانوي که چېرې لومبی فعل د دواړه فعلونه دا د افعال قلوب نه وي، او د لومبی فعل دا تقاضا کوي د مفعول، نو بیا په هغې کې کوم صورتونه نو پر آینده عبارت کې مصنف ته دغې تفصیل کوي. نو فرمایي وإن كان الفعلان من أفعال القلوب يجب إظهار المفعول للفعل الأول كما تقول حسبني منطلقا وحسبت زيدا منطلقا، إذ لا يجوز حذف المفعول من أفعال القلوب وإزمار المفعول قبل الذكر، هذا هو مذهب البصريين یا بصريين. تدې خلاصه دا ده کچری دویم فعل لمونږ عمل ورکو د بصری والا د مذهب مطابق، او لومبی فعل دا تقاضا کوي چې دا اسم ظاهر دا زما د پاره مفعول جوړ شي، خو دواړه فعلونه د افعال قلوب نه وي. په دې صورت کې ته دینه د مخکې کوم صورت مونږ ذکر کو فرق پکې دا دی، الته هم مونږ د بصری والا د مذهب ذکرو
دلته هم د هغې ذکر دی. الته هم لومبي فعل دا تقاضا کوله چې د اسم ظاهر دا زما لپاره مفعول جوړ شي او دلته هم تقاضا کوي. خو الته کم فعلونه او هغه د افعال قلوبونه نو او دلته چې کم فعلونه دي نو هغه د افعال قلوبونه به وي. نو چې کله موږ دویم فعل لا عمل ورکو او لومبي فعل دا تقاضا کوي چې د اسم ظاهر دا زما لپاره مفعول جوړ شي او دواړه فعلونه د افعال قلوبونه وي، نو په دې صورت کې به بیا د لومبي فعل کم مفعول دی دا د دې ذکر کول دا ضروری دی او واجب دی. ځکه چې په دې صورت کې د مفعول حذف دا جایز نه دی، ځکه چې د افعال قلوبو کم مفعولونه دي نو په هغې کې دا قانون دی کچرې ذکر کې نو دواړه به ذکر کې او کچرې حذف کې نو دواړه به حذف کې. موږ داسې نشو کولی که چې یو ذکر کوو او بل حذف کوو. او دغه شانتې ضمیر راوړل پکې هم جایز نه دي او د هغې دلیل مخکې موږ ذکر کړی چې دلته ازمار قبل الذکر فی الفضله راځي او ازمار قبل الذکر په مفعول یعنی په فضله کې یعنی په مفعول کې دا جایز نه دی. نو دې وجې نه ذکر کول دلته متعین دی، مونږ به د لومبي فعل مفعول دا به ذکر کوو. نو فرمایي وان کان الفعلان من افعال القلوب، کچرې دا دواړه فعلونه د افعال قلوبونه وي او لومبي فعل دا تقاضا کوله چې دا اسم ظاهر دا زما لپاره مفعول جوړ شي نو یجب اظهار المفعول للفعل الاول. نو د لومبي فعل د مفعول ظاهرول دا واجب دی، کما تقول حسبني منطلقا وحسبت زيدا منطلقا. نو دلته په دې مثال کې لومبي حسبني او حسبت تنازع وکړه په زید کې. حسبه وایي چې دا زید دی زما لپاره فاعل جوړ شي او حسبت وایي چې زما لپاره د مفعول جوړ شي. نو مونږ د بصري والا د نحویانو د مذهب مطابق دا زید دا د دې حسبتو یعنی دویم فعل لپاره مفعول وګرځاو او په لومبي فعل کې مونږ د فاعل ضمیر هغه مستتر ومنو. بیا ته د دواړو تنازعه ده په منطلقا کې، دواړه وایي چې دا د زما لپاره دویم مفعول جوړ شي. د حسبني ته هم یو مفعول میلاو دی یا ضمیر او دغه شانتي حسبتو ته هم یو مفعول میلاو دی زید. نو اوس د دواړو تنازعه ده په منطلقا کې. نو د بصري والا نحویان هغوی دا د دویم فعل معمول جوړ کو او د لومبي فعل لای هم دغه مفعول د ذکر کو، ځکه چې د مفعول حذف یا ضمیر راوړل دا جایز نه دي. دلیل اوس ذکر کوي اذ لا يجوز حذف المفعول. افعال قلوبو کې د لومبي فعل لپاره د مفعول مونږ ولې ذکر کوو؟ د هغې وجه دا ده ځکه چې جایز نه دي د مفعول حذف کول من افعال القلوب د افعال قلوبنا او ضمیر ولې نشو راوړی و ازمار المفعول قبل الذکر او دغه شانتي د مفعول ضمیر راوړل مخکې د مرجع د ذکر کولو نه، نو دا هم جایز نه دي. هذا هو مذهب البصريين، دا د بصري والا د نحویانو مذهب دی. نو مونږ چې د کم بصري والا د نحویانو مذهب ذکر کو دا غي خلاصه او حاصل دا ده، اسانه خلاصه دا ده چې د بصري والا د نحویانو د مذهب دا غي درې حصے دي. لومبۍ حصہ دا ده کچری لومبي فعل د فاعل تقاضا کوله نو پاغي کې به مونږه د فاعل ضمیر راوړو او دغه ضمیر دا به په افراد تثنیه جمع کې د اسم ظاهر تدی مطابق بوي. دا خو لومبۍ حصہ ده. دویمه حصہ دا ده کچری لومبي فعل دو مفعول تقاضا کوله او دغه دواړه فعلونه دا د افعال قلوبنا نو په دې صورت کې به د لومبي فعل کم مفعول دی دا به مونږه حذف کوو، ځکه چې په ذکر کولو کې تکرار لازمیږي او په ضمیر راوړلو کې ازمار قبل ذکر فی الفضل راځي او دا ناجایز دی. د دوی د مذهب درېمه حصہ دا ده کچری لومبي فعل د مفعول تقاضا کوله او دواړه فعلونه د افعال قلوب نو په دې صورت کې به کم لومبي فعل دی نو د هغې کم مفعول دی د دې ذکر کول دا ضروری دی، ځکه چې د افعال قلوبو کې یو مفعول ذکر کول او بل حذف کول دا ټیک نه دی. او دغه شانتې ازمار قبل ذکر په فضله کې دا هم ټیک نه دی. نو دا د بصریانو د مذهبو د هغې خلاصه او حاصل دی.
اوس راځو مونږه ته دې عبارت ترکیب له په دې کې چې کوم مثالونه بیان کړي دي نو ته دغه مثالونو ترکیب دا به هم مونږه د الله په توفیق باندې کوو. فإن أعملت الثانية فانظر إن كان الفعل الأول يقتضي الفاعل أزمرته في الأول. فإن أعملت الثانية فانظر. فإن أعملت الثانية دا شرط دی. أعملت فعل بفاعل لی او الثانية منصوب بفتحة لفظا دا ولا مفعول به دی نو دا شرط دی. او فانظر دا واحد مذکر حاضر پہل امر صیغه دا او پدې کې انت ضمیر مستتر دا پکې فاعل لی. نو فانظر دا فعل بفاعل لی او ان كان الفعل الأول يقتضي الفاعل دا شرط دی. كان فعل ناقص دی. الفعل الأول موصوب صفت دا ولا اسم دی او يقتضي الفاعل دا ولا خبر دی بیاتی شرط جوړیږي او ازمرته في الأول دا ولا جزا ده. نو شرط جزا ملکر دا بیا بتاویل هذا ترکیب دا مفعول به ده د فنزور د پاره. نو فنزور فعل اپنے فاعل اور مفعول به سے ملکر دا بیا جزا ده. د ان اعملت الثانیه د پاره نو شرط جزا ملکر دا جمله شرطیه ده. کما تقول فی المتوافقین ضربنی و اکرمنی زیدون. ضربا اوس به مونږه داسې ترکیب کوو لکه څنګه چې د بصری ولا د نحویانو د مذهب مطابق ترکیب به مونږه ته د عبارتونو کوو. ضربني ضرب صيغه واحد مذکر غائب فعل ماضی معلوم او هو ضمیر مستتر هغه ته دی فاعل او د نون وقایه ده او یا ضمیر منصوب متصل منصوب محلا ده ولا مفعول به ده. نو فعل اپنے فاعل و مفعول به سے مل کر جمله فعلیه خبریه ہو کر دا معطوف علی ده او د اکرمنی زید دا په دې جمله باندې بیا معطوف ده. اکرم فعل نون وقایه دا یا مفعول به ده او زید مرفوع بضم لفظا ده ولا فاعل مؤخر ده. ضربانی ضرب فعل ضربا فعل بفاعل دا الف ضمیر دا ولا فاعل لی او دا نون وقایا او دا یا دا مفعول به ده لہذا دا جمله فعلیه ده. او اکرمنی الزیدانی اکرم فعل نون وقایا دا یا ضمیر مفعول به او الزیدانی مرفوع با الف لفظا دا ولا فاعل دی دو اکرم دا پارا. او الزیدانی چونکه دا تسنیه ده او د تسنیه حالت رفی دا پو الف سره وی. او ضربونی و اکرمنی الزیدون ضربونی ضربا فعل او دا وو ضمیر بارز دا پکې فاعل له نون وقایا او دا یا ضمیر دا مفعول به دی نو دا جمله فعلیه ده. او اکرمنی زیدون اکرم فعل نون وقایا یا ضمیر منصوب متصل منصوب محلا دا مفعول به مقدم او الزیدون مرفوع بواو لفظا دا ولا فاعل مؤخر ده. وفي المتخالفين ضربني واكرمت زيدا. ضربني پدې کې هو ضربا فعل او هو ضمیر پکې فاعل نون وقایا او دا یا ضمیر دا مفعول به دی. او اکرمت زیدن اکرمت فعل بفاعل او زیدن منصوب بفتح لفظا دا مفعول به دی. ضربانی تدی ترکیب مونږه ذکر کو برا. و اکرمت زیدین اکرمت فعل بفاعل او زیدین منصوب بفتح لفظا دا مفعول به دی. او ضربونی تدی ترکیب ما آسان دی. او اکرمت زیدین اکرمت فعل بفاعل او زیدین منصوب بیای لفظا دا مفعول به دی. چونکه دا جمع مذکر سالم دی او د جمع مذکر سالم حالت نسبی وی پیا ما قبل کسر سره. وإن كان الفعل الأول يقتضي المفعول ولم يكن الفعلان من أفعال القلوب. ده شرط. وإن كان الفعل الأول يقتضي المفعول ده معطوف عليه ولم يكن الفعلان من أفعال القلوب ده معطوف ده بیا معطوف عليه معطوف ده بخبل منس کی شرط جوړیږي. او حذفت المفعول من الفعل الأول ده ولا جزاء ده. كما تقول في المتوافقين ضربت وأكرمت زيدا. ضربت فعل بفاعل او ده ها ضمیر چې کوم مفعول به محذوف دی نو ها ضمیر هغه ولا مفعول به ده او محذوف دی لهذا دا جمله فعلیه ده. او اکرمت زیدا اکرمت فعل بفاعل او زیدا دا ولا مفعول به ده. او ضربت دا فعل بفاعل او هما ضمیر دا تدیر لپاره مفعول به ده او هغه محذوف دی. او اکرمت زیدین اکرمت فعل بفاعل او زیدین دا ولا مفعول به ده. او ضربت واکرمت زیدین ضربت فعل بفاعل او تدی مفعول اغا هم ضمیر دی او اغا محذوف دی. او اکرمت زیدین اکرمت فعل وفاعل او الزیدین دا مفعول به ده. وفي المتخالفين ضربت واكرمني زید. ضربت فعل وفاعل او ده ها ضمیر مفعول به ده ولا. او اکرمني زید اکرمني اکرم فعل نون وقایا او دا یا ضمیر دا مفعول به ده او زید ده ولا فاعل مؤخر ده. ضربت نو دا فعل بفاعل او هما ضمیر هغه ته د لپاره مفعول به ده او محذوف ده. او اکرمنی الزیدان اکرم فعل او دا یا ضمیر دا مفعول به ده او الزیدان دا ولا فاعل له.
او ضربت واكرمني الزيدون ضربت فعل بفاعل او هم ضمير دا ولا مفعول به ده او محذوف ده. او اكرمني الزيدون اكرم فعل نون وقايه يا ضمير مفعول به او الزيدون دا ولا فاعل مؤخر ده. وان كان الفعلان من افعال القلوب دا شرط ده او يجب اظهار المفعول للفعل الاول دا ولا جزاء ده. كما تقول حسبني منطلقا وحسبت زيدا منطلقا. حسب صيغه واحد مذكر غائب فعل ماضي معلوم هو ضمير مستتر هو ولا فاعل نون وقايه دا يا ضمير دا ولا مفعول اول او منطلقا دا ولا مفعول ثاني ده. وحسبت زيدا منطلقا حسبت فعل وفاعل او زيدا دا مفعول اول او منطلقا دا ولا مفعول ثاني ده. اذ دا تعليليه ده لا يجوز حذف المفعول من افعال القلوب. لا يجوز صيغه واحد مذكر غائب فعل مضارع منفي معلوم او حذف المفعول من افعال القلوب دا ولا فاعل او دا ازمار المفعول قبل الذكر دا عتب دي بو حذف المفعول باندي. يعني اذ لا يجوز حذف المفعول من افعال القلوب او اذ لا يجوز ازمار المفعول قبل الذكر. هذا هو مذهب البصريين. هذا دا مبتدای اول او دا هو مبتدای ثانی ده او مذهب البصريين دا خبر دی د مبتدای ثانی ده پاره دا بیا بخپل منځ کې بیا خبر جوړیږي د هاذا مبتدا لپاره لہذا دا جمله اسمیه ده. یو ځل مونږ بیا ته د عبارت ترجمه ذکر کوو. فإن عملت الثانيه کچری تا دویم فعل عمل ورکو لکه څنګه چې د بصری والا د نحویانو مذهب دی. نو فانظر ان كان الفعل الاول يقتضي الفاعل نو کچری بیا لومبي فعل د فاعل تقاضا کوله نو ازمرته فی الاول نو تبا لومبي فعل کې د فاعل ضمیر راوړي چې هغه ضمیر به افراد تثنیه جمع کی تدغه اسم ظاهر دغه مطابق بوي. نو بیا به متوافقینو کې مثالونه داسې شي. متوافقینو نه مراد د تنازعي لومبي صورت دی. ضربني واكرمني زيد ضرباني واكرمني زيداني او ضربوني واكرمني زيدون. نو دې مثالونه کې مونږه لومبي فعل کې د فاعل ضمیر راوړی دی او دغه ضمیر دغه اسم ظاهر مطابق دی. کچری اسم ظاهر واحد دی لکه څنګه چې لومبي مثال کې نو البته هو ضمیر وي په لومبي فعل کې. په دې دویم مثال کې اسم ظاهر الزیدان تثنیه دی نو تدې د پاره مونږه ضمیر بیا په لومبي فعل کې الف د تثنیه راوړ. او په دې دریم مثال کې اسم ظاهر چونکه الزیدون جمع ده نو دی وجنه په لومبي فعل کې کم ضمیر دی نو هغه مونږ هم د جمع راوړ. وفي المتخالفین متخالفین مراد د تنازعي دریم صورت دی. ضربني واكرمت زيدا ضرباني واكرمت الزيدين ضربوني واكرمت الزيدين. نو دلته هم په درې وړو مثالونو کې مونږ د فاعل ضمیر راوړی دی چې هغه د اسم ظاهر دغه مطابق دی. نو دا خو د بصری والا د نحویانو د مذهب لومبۍ حصہ شو. دویمه حصہ و ذکر کوي. و ان كان الفعل الاول يقتضي المفعول کچری لومبي فعل د مفعول تقاضا کوله ولم يكن الفعلان من افعال القلوب او دا دواړه فعلونه د افعال قلوبنا نو نو حذفت المفعول من الفعل الاول نو د لومبي فعل مفعول دبا حذف کې. كما تقول في المتوافقين نو تبا په متوافقینو کې وی دلته د متوافقینو نه مراد د تنازعي دویم صورت دی دغه چې دواړه فعلونه الته د مفعول تقاضا کوي. ضربت واكرمت زيدا ضربت واكرمت الزيدين او ضربت واكرمت الزيدين. نو دلته مونږه د اسم ظاهر دا د دویم فعل معمول جوړ کړی دی او د لومبي فعل کوم مفعول دی نو دا حذف دی. وفي المتخالفين د متخالفینو مراد د تنازعي سلورم صورت دی. ضربت واكرمني زيد ضربت واكرمني الزيدان او ضربت واكرمني الزيدون. نو دلته هم دغه اسم ظاهر دا مونږه د لومبي د دویم فعل لپاره فاعل جوړ کړی دی او د لومبي فعل لپاره مونږه د کم معمول دی نو هغه حذف کړی دی. نو دا د بصریانو د مذهب دویمه حصہ ده. اوس مصنف دریمه حصہ ذکر کوي. وان كان الفعلان من افعال القلوب يجب اظهار المفعول للفعل الاول کچری دواړه فعلونه د افعال قلوب نوي نو بیا به د لومبي فعل کم مفعول دی دا غي ذکر کول دا واجب او ضروری دی. كما تقول حسبني منطلقا وحسبت زيدا منطلقا د دواړو تنازع ده په منطلقا باندې. نو د بصریانو د مذهب مطابق د منطلقا د مونږه ته د دویم فعل معمول جوړ کو او د لومبي فعل لپاره هم مونږه د منطلقا د ذکر کو. ولیم ذکر کو ځکه چې حذف او ضمیر راوړل دا ناجایز دي. اذ لا يجوز ځکه چې جایز نه دي حذف المفعول من افعال القلوب
د مفعول حذف کول د افعال قلوبنا، او دغه شانتي ازمار المفعول قبل د مفعول ضمیر راوړل د ذکر نه مخکې دا هم ناجایز دي. او هذا هو مذهب البصريين، او دا د بصري والا د نحویانو مذهب دی. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.